په هیواد کې د څو لسیزو جګړو را وروسته په پراخه کچه هیوادوال په مخدره توکو روږدې شوه، چې په دغه برخه کې هیڅ ډول اقدام نه و ترسره شوی. خو د اسلامي امارت په راتګ سره په هیواد کې د روږدو کسانو د درملنې په موخه کوټلي ګامونه پورته شوه. په همدې تړاو د عامې روغتیا وزارت ویان شرافت زمان وایي چې د اسلامي امارت په راتګ سره په هیواد کې نږدې 6000 روږدي کسان راټول شوي او د درملنې په موخه روغتیایي مرکزونو ته معرفي شوي. د افغانستان اسلامي امارت د حاکم دوست خره په دې خوا لله الحمد هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې په مرکز کې موږ یو شپې تفعال شفخانې لرو چې په هغه کې د معتادینو درملنې لپاره هلته خدمات روان دي. خوشبختانه چې په وروستیو کې موږ په تیرو دوو کالو کې نږدې 55000 تنه معتادینو درملنه مترسره کړې ده. په دغه کې موږ سره بیلابیل ادارات کار کوي، د کورنیو چارو وزارت استازي هم له موږ سره په دغه کې شریک دي. هغوی اکثریت د معتادینو راټولولو په برخه کې همداسې د هغوی په حمایوي مراکزو کې له موږ سره همکار پاتې شوي دي. دغه راز ډاکټر شرافت زمان زیاتوي چې په مخدره توکو د روږدو کسانو د درملنې په موخه یې د هیواد په بیلابیلو سیمو کې سب باندې 6 روغتیایي مرکزونه فعال کړي دي. زمان زیاتوي چې په تیرو 16 لسیزو کې ښځې ماشومان هم په مخدره توکو روږدې شوي وه چې اوس یې درملنه ترسره شوې ده. مسؤولین زیاتوي چې د دوی د معلوماتو پر بنسټ نږدې 4 میلیونه روږدي کسان په هیواد کې شتون لري. خوشبختانه چې دغه برخې ته الحمدلله اوس د اسلامي امارت د رهبرۍ لوري ځانګړي پاملرنه ورته شوې ده. انشاءالله امید ده چې دغه څومره چې خدمات روان دي ده انشاءالله نور هم غښتلي کېږي. زموږ سره څومره چې په کابل کې 15 بستریز کمپلیکس ده، همداسې په ولایاتو کې له موږ سره 10 بستریز او 12 بستریز روغتیایي مراکز دي. دا مودې لپاره ځانګړي کړي دي چې موږ یوازې وکولای شو د معتادینو درملنه پکې ترسره کړو. البته بدبختانه چې په تیرو 6 کالو کې په افغانستان کې له موږ سره ښځینه ماشومان او لویان هم په دغه احتیاط باندې اخته شوي دي. تقریبا زموږ سره چې څومره ارقام موجود دي، بدبختانه شي درنیم میلیونه په شاوخوا کې افغانان چې دي مخکې په تیرو 6 کالو کې په احتیاط باندې په مستقیم او غیر مستقیم شکل باندې اخته شوي ول. خوشبختانه چې اوس د دغه درملنې مراحل چې دي الحمدلله په ښه شکل سره مخکې روان دي. امید ده چې ان شاء الله دغه مراحل بل نور هم تیزیږي. دغه راز د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویان سمیع الله ابراهیمی زیاتوي چې په مخدره توکو د روږدي کسانو ته له درملنې وروسته حرفوي زده کړې ورکول کیږي چې په خبره یې یاد کسان وکولی شي تر څو په راتلونکي کې د کورنۍ نفقه د یو شغل پر مټ ترلاسه کړي. کار او ټولنیزو چارو وزارت د موندنو او د مطالعې پر اساس باندې دا جوته شوې ده چې ډیری یاد کسان د بیکاري له ستونزو څخه کړېدل او دوی احتیاط ته مخه کړې وه، نو په راتلونکي کې چې دوی له دغې ستونزو سره مخامخ نه شي یاد کسان په فنی او حرفوي زده کړو باندې سنبال کړل. په همدې خاطر باندې چې دوی په راتلونکي کې د کار په بازار کې د کار څښتن واوسیږي تر څو دوی بیا له احتیاط څخه مخنیوی وشي او دغه برخه ډیره مؤثره تمامه شوي. هغه کسان چې له یادو مرکزونو څخه فارغ شوي دي او بیرته کورنۍ ته سپارل شوي دي، کورنۍ هم په دې برخه کې ډیر منندوی دي. د کار ټولنیزو چارو وزارت دغه کړنې ستایلې دي او د نورو هغو هیوادوالو ځوانانو لپاره چې په دغو مرکزونو کې موجود دي دوی درملنه کیږي، د دوی لپاره هم د دغو حرفو او د دغو زده کړو ښوونیزو مرکزونو غوښتنه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت د مشر د فرمان پر خپرولو سره په ټول هیواد کې د مخدره توکو د روږدو کسانو د راټولېدنې په موخه کورنیو چارو وزارت، عامې روغتیا او د کار او ټولنیزو چارو وزارتونو ته دنده سپارل شوې تر څو په ټول هیواد کې په مخدره توکو روږدي کسان راټول او درملنه دې وکړي.